سلامونه ګران کتونکو امیر معاویه ام قدرمنو دا ټیم ز موجود يم پیښور صدر بازار کې دلته ټایم سنټر کې بیگا د شپې اور لګیدل او هغه اور دومره خور شو په پورا مارکیټ کې چې هغه پورا مارکیټ اوس وځیدو تاسو ته دا ټیم په سکرین باندې ښکاری مختلف مناظر چې په مارکیټ کې اور لګیدل او ریسکیو سرګرمیانې چې دي هغه جاری دي مختلف ادارې راغلي دي هغوی د اور بندولو کوشش کوي قدرمنو دلته چې کوم تاجران دي په دې مارکیټ کې کار کوي روزګار کوي هغوی سره به هم خبرې کوو او دلته چې کوم نقصانات شوي دي هغه به هم تاسو ته مونږ ښایو مونږ سره اوسئ جی دا ټایم مونږ سره د کوم مارکیټ کې چې اور لګېدلی ټایم سینټر د دې مارکیټ چې کوم صدر دی هغه هم مونږ سره موجود دی دوی سره به خبرې کوو چې دلته څومره دوکانونه دي او د څه شي دوکانونه دي او دا نقصان چې دا څونه شوی دی د دې متعلق دوی سره خبرې کوو السلام علیکم جی وعلیکم السلام خپل په جنگلو را سره کوي نوم هم څه دی زما ظهور خان نوم دی او د ټایم سنټر پرزیډنټ یم زموږ دا مارکیټ چې کوم دی دا د موبایل اکسیسریز مارکیټ دی په ټول پاکستان کې اسپیشلی کے پی کے کې همدا یو مارکیټ دی چې دا کے پی کے ډیلرز لم مال سپلای کوي او آل پاکستان لم لیګو موږ مالونه او بیگا د شپې تقریبا دا اور لګیدلې دی 9 یا 10 بجې ټایم کې خو موږ ته اطلاع تقریبا چې شپې 1 بجې راورسېده موږ چې رالو نو نیم مارکیټ سوځېدلی وو او بیا څوک انټر کېدل نه شو ځکه چې مارکیټ چې کوم دی نو د دې بند دی زموږ مارکیټ اپریشن څه ټایم سٹارټ شوی دا ریسکیو اپریشن یاره ریسکیو اپریشن چې کوم دی 12:30 بجې سٹارټ شوی دی چونکه اطلاع دا غي نه مخکې نه و نو مې به چې دلته کم کس موجود هغه کال کړي 1122 ته غوی را رسیدلی مونږ جرالو نه غوی اپریشن سٹارټ کړي د بازار یا د ستاسو د کم مارکیټ چې دی لدې چوکیدار یا چوکیداران نور نو چاږي په موقع باندې یا په وخت باندې اطلاع کړي د دومره نقصان نه شوي یاره چوکیدار چې کم زیاته زمونږ مارکیټ بزنس مینانو سره کړي دی دا بل چانه دی کړي په کار دا وا چې دا چوکیداری د دې ذمہواری ده چې دې فونو کې په یو کس ته کړي مونږ برا رسیدلی وې مونږ سره غټولو نه غټ ظلم چوکیدار کړی دی اوس 9:30 10 بجو نه اور لګېدلی دی 3 ګنټې 4 ګنټې مسلسل اور ولګېدو مونږ چې رالو نو مارکیټ خو نیم نه زیات سوځېدلی وو بیا دا زموږ خو الکترانیک بزنس دی دی کې خو چې کوم دی هر یو څیز چې ته بیا یو ځل اور والیا بیا نه کنټرول کیږي سلیکان وي ربړونه وي او بل دا چې دی کې بیټریانې هم وي بیټری دلته مونږ اورو چې هغه ډس کوي یا داسې دا کم پاور بینک چې دي نو دا څه خبره ده په دې باندې هم مونږ پوه کوي ګوره جی دا موبایل بیټری یا پاور بینک چې کم دی دا 50 کم نه پری دی دا دی کې دنه لیتیم وي او هغه چې کله اور والی هغه به نه کنټرول کیږي دا غي په وجه چې کم دی زمونږه خټول تقریبا بزنس د موبایل اکسسری دی کې مین ایټم موبایل بیټری او پاور بینک دی بس هغه اور هغه ست دی هغه اوس اوټ اف کنټرول دی او ګورنمنت ریسک یو کسان لګیا دی کار کوي الله نه امید ساتو چې کنټرول شي تاسو ول چې مونږ پورا پاکستان ته او نور ملکونو ته هم مال لګو نو دا خو د سده شي کېدې شي په یو دکان کې د کروڑونو روپو مال ودا د څه خبره ده لازمی خبره ده چې یو کس د هول سیل کار کوي او کی پی کی کې زبون سره بزنس مینان ټچ دی غوی له مال ورکو او لاهور راولپنڈی نور ثبوت هم زمون نه مالونه دي حتی افغانستان نم باجی باجی پټه نه چکم دي مونږه مال ایکسپورت کوو غویلا اوس پورې سونه دکانونه سوځې دلی دي او د مارکیټ کې ټوټل 100 دکانونه دي د مارکیټ کې ټوټل 60 دکانونه دي او 110 ګودامونه دي 60 دکانونه هم سوځې دلی دي او 110 ګودامونه هم ټول سوځې دلی دي یوم نه دی بچ اوس زلا دا یریګم زم مارکیټ چکم دي پری نه وځي ځکه چې تقریبا 10 ګنټې او 11 ګنټې چې مسلسل اور لګېدلې دي او هغه نه چې کوم هغه د کنکریټ ارسی دی هغه ګرم دی حکومتي نمائنده یا ځلې انتظامی څو افسران راغلي تاسو سره خبرې شوي نه موږ سره کوئی خبرې نه دي شوي او فل حال خو بس ټول اپریشن کې لګیا دي فل الله سوک نه دی راغلي حکومت نه مطالبه کوي بس حکومت نه زموږ هم دا مطالبه ده چې حکومت زموږ سره زالو کی ځکه چې نقصان یو پرایویټ بزنسمن پرسنلی چې کوم کس بزنس کوي هغه بچا ته ګوري اومدا ګورنمنت استرګي ځکه چې نه چا ساتوم سرمایه شته دي او چې کوم ده دام په زیاتر په کریډټ روانې نو چې هغه اوس وځي د نو په موږ بزنسمنانو باندې کریډټ پروت دی کنه ډېر مړه نه ستاسو نوم څه دی او ستاسو مارکیټ کې دکانو نوم سید مزمل شاه نوم دی آی ټچ په نامه د ګلاس کار کوو آل پاکستان ته موږ سپلای کوو
او زډمار ایټچ په نامه زمونږ د هولسیل دکان دی د موبایل ګلاس اکسسری کار کو دکان زمونږ او دلته په دې مارکیټ کې تقریبا 900 دکانونه دي ټول له چین نه امپورټ کوي او تر پاکستان تر افغانستان پورې مونږ مال ورکو کنه او بس بدقسمتی ادا دی چې پروس کالم دی کې اور لګیدل هغه د نفس مونږ چې دی په خپل تر باندې چې دی د اور مړکول لپاره سلینډر راغونډې کې سلینډر یې واغستې خو مقصد دا دی هغه کافی نه وي او بیګا اور لګیدل خو دلته یو خو د دې د ټریننګ فقدان دی لکه فایر بریګیډ د عمله دانه ټرین نه ده چې دا اور زر مړ کړي کینې دا دانه څه مسله نه وه دلته فایر اکسټنګوشر زو هغه کم باندې چور او هغه مو هغه مو بل چې دی د کمیونیکیشن ګیپ مو لکه څوکیدار لپاره چې ټولو ته په وخت باندې اطلاع کړې وي او هر یو کس به خپل خپل مال چې دی سیف کړی وي لکه زمونږ په دغه ګوټ کې یو اوس اخیری ګودام پاتې و هغه مونږ اوس په دې ټایم خالی کړو حالانکه د ډیر زیات اور او پټاخې مې د بیټریان هم پکې ډزې دی پاور بینک هم خو مونږ لګېدو هغه مال چې دی مونږ تقریبا په لس کسه باندې په دې ټایم اوس را دغه کو چې حالانکه کنټرول نه بارو خو دا چې په وخت مونږ ته څوکیدار ویلی وي یا د انتظامیه ویلی وي یا پولیس والا ویلی وي نو مونږ به ټول راغلی دا دې خو ګودامونه به هم دغه کړی وي دکان یو یو دکان کې به اسې کروڑو روپو مال و یاره چې دی یو یو دکان کې کم از کم 5 کروڑ نبره مال و او دکان کې څومره مال و یاره ما دکان کې خو تقریبا 7-8 کروڑ ځکه چې بل ورځ مال راغلی او 1.85 کروڑ صرف د هغې کرایي پاتې ده ستاسو دکان هم سوځېدلی ټول سوی موکه یو پیس هم نه دی پاتې جی یو پیس هم پکې پاتې شوی ټول دکان سوځېدلی ټول سوځېدلی لکه دا اسانه چې دکانو بیا شی مونږ خفګان هم پدې شي دی چېره کم از کم په وخت مونږ ته وینا شوی وی بل مونږ ته انتظامیه موجود وی چې کم از کم په وخت مونږ دا مالونه سیټ ته کړی وی لکه دا ټول پاکستان کې مونږ روزګار مهیا کوو دا موبایل کمیونیکیشن دا کاروبار چې دا ټول پاکستان کې د دې ځای نه سپلای کیږي کنه هر یو دکان کې چې دی خلکو ته روزګار میلاو دی خلک پی پر روزګار دی بل مونږ پی پر روزګار یو د ملک پیې پی روانه تجارت پی روان دی کنه اوس به مونږ د حکومت نه دا مطالبه کوو چې کم از کم مونږ د داسې یو پیکج راکړي چې کم از کم دا خلک واپس په خپلو خپو درېږي او دا روزګار بیا روان کړي ځکه چې دا خو مقصد دا دی پوره صنعت یې کېناستو دا ټایم سینټر خو د یو صنعت درجه لري او چیمبر آف کامرس سره ټول رجسٹر هم دي دین علاوه چې په هر یو دکان کې مونږ چې دی 15-15 شپږ کسان مزدوران ساتلي دي هغې نه علاوه هر آل ترو پاکستان کې سانه موبایل اکسسری دي ټولو زمونږ د دې طرف نه چلی ټولو ته دې ځینې مونږ چې دی روزګار ورکو ډېره مهرباني دلته زو نور چې کم متاثرین دي هغې سره به هم مونږ خبرې کوو نو هغې پورې تاسو مونږ سره اوسئ جی دا ټایم مونږ سره یو بل ملګری هم موجود دی د دوی هم په دې مارکیټ کې دکان دی ټایم سینټر کې دوی سره خبرې کوو چې د دوی د څه شي دکان دی او دوی پکې څومره مال اچولی او څومره نقصان د دې شوی دوی سره خبرې کوو چې دوی سوی السلام علیکم وعلیکم السلام څنګه تاسو ښه خیر دی شکر دی بس لاړ څه وسوځېدل یار نو هر څه تباه شو ستاسو د څه شي دکان اکسسریز دکان او د موبایل چې څونه اکسسریز دي کنه پاور بینک چارجر او ټول هغه باډي پارټس چې څومره دي ټول وسوځېدل تاسو هم دلته مقامي څه باندې کار کولو کنه نورو نه د ټایمنګ سنټر کې زموږ اپل په نوم باندې دکان او مکمل وسوځېدل اور پکې تر اخره پورې لګېدل بیا هغه زما رور ورن ورته دا خو دې کې خو سم اور لګېدل دا هغه ته بیا په پونهونی ول خو بس ټولر سره غړ شو څنګه سم مالو رئیس ته دی یا نور دکاندارانو رئیس ته کنه یو دکاندار چې هغه دکان مخه ته هغه س کارټن ورو وستې زمونږ ټول وسوځید لاړل پکې نشو سو کوړتلې نشو د نه اور دومره هیوی باندې و چې سو کم نشو ورتلې ورته اوس حکومت نه سم مطالبه کوي حکومت هم دا مطالبه ده چې اوس زمونږ د دکانونو د خور څخه تباه شو کنه نو چې سنا سره کولې شي سمره حکومت مونږ له دکان جوړولې شي سکولې شي زمونږ خور سره لاړل ټول سیستم کې سیستم په پروتو هغه کې ټول ریکارډو هغه نقد پیسې پکې پرتی وی هغه لاړلې اوس وزیدل او اوس وای چې اوس څوک او پچل نه پوي ګو مونږ هم نه پوي ګو چې څوک اوس الله دې رحمو کې ریسکیو اپریشن جاری دی ګرانو کتونکو څنګه تاسو اوري د چې دلته مختلف علاقو سره کم ملګری تعلق ساتي داږي دلته دکانونه او د دوی دکانونه پکې څه دي دلیل دي ډیر زیات نقصان شو د دوی اوس هم دا یو مطالبه ده چې حکومت د دوی سره مالی امدادو کی یا د دوی دکانونه جوړ کی ځکه چې د دوی په دکانونو کې د کروڑو روپو مالونه پراته او د سې نقد پیسې چې دی هغه هم پراته وي او د دوی ډیر زیات نقصان شوی دوی صرف هم دا یو مطالبه کوي چې حکومت د دوی سره تعاون وکړي